پاکستانی پوځ ته تازه خونړی خبر راغی. بلوچستان کې وسلوالو د پاکستان د ایپسي ځواکونو پر کېمپ برید کړی. سلام ستړي مشئ د نن پلس چینل لیدونکو، وخت مو بخیر. د پاکستان خراسان ډایري رسنۍ راپور ورکړی چې د جمعې په ورځ د شپې ناوخته په بلوچستان کې د قلات ولسوالۍ په منګوچر سیمه کې وسلوالو د پاکستان د ایپسي ځواکونو پر کېمپ برید کړی. دغه رسنۍ پر ایکس باندې لیکلي چې د دغه برید له امله د کوټې کراچۍ لویه لاره د ترافیک پر مخ تړل شوې او په لاره کې د امنیتي ځواکونو پلټنې روانې دي. تر اوسه په دغه برید کې د مرګ ژوبلې په اړه راپورونه نه دي ترلاسه شوي. د دغه برید مسؤلیت د بلوچستان د ازادۍ پوځ یا BLI آزاد په غاړه اخیستی دی. د دغه برید په اړه ویل کېږي چې له 2013 کال را په دې خوا د بلوچستان د ازادۍ پوځ ترمنځ د خپلمنځي اختلافاتو وروسته ستر برید دی چې دغه ډله یې ترسره کوي. تر اوسه د دغه برید په اړه د پاکستان حکومت رسنیو ته څه نه دي ویلي. او لغمان کې د یوې مرمۍ د چاودنې له کبله 3 ماشومان وژل شوي دي. په لغمان کې د طالبانو امنیه قومندانۍ وایي چې په لیشنګ ولسوالۍ کې د یوې ناچاودې مرمۍ د چاودنې له کبله 3 ماشومان وژل شوي دي. طالبانو ویلي چې ماشومانو دغه مرمۍ د تر موندلو وروسته ټکوله چې ورباندې وچاودله. د طالبانو د امنیه قومندانۍ د معلوماتو له مخې چې وژل شوي ماشومان د بېلابېلو کورنیو دي چې 10، 11 او 14 کاله عمرونه یې درلودل. د طالبانو د اعلامیې له مخې د دوی پرسونل سیمې ته رسېدلی تر څو د پیښې پلټنه وکړي. له جګړو پاتې نه چاودتو کې د ماشومانو لپاره خورا ستر ګواښ دی چې له امله یې ماشومان مړه او یا هم دایمي معیوب کیږي.